السلام علیکم، امید در به ټول بخیر ټیک ټاک وای او خوشاله وای. ها څنګه چې څنګه پهلو مته تاسو یو ویډیو جوړ کړو، باه کې مته تاسو دا خبره کړو تاسو به آنلاین ارننګ څنګه کوي، تاسو به آنلاین بزنس څنګه کوي، او تاسو به کوم کوم پلیټ فارمونه کوي او کوم کوم نو تاسو پیسې ګټي. صحیح شو نو کې مته تاسو یو سافټویر نامه هغه سی وی چا ډېر مست نن سبا کې مته تاسو ټیک ټاک هم خولې، یوټیوب هم خولې، فیسبوک هم خولې، انسټاګرام هم خولې، چې دا نه تاسو خسته پیسې ګټلی شو، خډې رته ګټلی شو، کور باندې پیسې به ګټي. صحیح شو دومره غټ کار نه دی، معمولی شان دی، آسان سٹیپونه دی، خو تاسو به ځان پیږی. صحیح شو دا ټول دا ټول سافټویر رزلټ کې صرف یو شیز داس دی چې تاسو لازمی په کار دی، او هغه بس تاسو داسې وي چې سټرانګ بساتی، او هغه چې څه شی دی هغه تاسو اکاؤنٹ دی. صحیح شو چې تاسو جیمیل اکاؤنٹ به څنګه جوړوئ. نن سبا که تاسو وګورئ نو پاکستان کې جیمیل اکاؤنٹ چې کوم ویریفیکیشن دی دا بند دی، دا نه چلیږي. نو ان شاء الله زه به تاسو ته په دې ویډیو کې دا اکاؤنٹ ښیمه، او تاسو به سره ویریفیکیشن هم کوم چې کوم تاسو اکاؤنٹ جوړوئ، او دا کوم سافټویر تاسو اکاؤنٹ سٹارټ کوئ چې تاسو جوړ کړئ، هغه تاسو سره تاسو اکاؤنٹ ویریفیکیشن وشي ان شاء الله. صحیح شو دا آسانه طریقه دی ان شاء الله دوکې. صحیح شو سر زیمه ما سره وسیره. ها را وشتا سو بل سکارو کې تاسو خپل موبایل ډیسپلی اوپن کې چې تاسو ډیسپلی لو شو تاسو بار سمپل لارشي پلی سٹور تاسو کل تاسو پلی سٹور اوپن کې کنه نو پدای کې بتاو ستا تاسو انټرفیس راځي دا بار چې کلی شوی دی ا اکاؤنٹ. صحیح شو تاسو پدا باندې سرچ کړئ دا ایرو نشان راغلی دی دا پر تاسو نو پدې بتاو سمپل کلیک کړئ دا تاسو اکاؤنٹ راځي تاسو دا پر ایڈ انادر اکاؤنٹ ته تاسو لارشي تاسو پدا باندې سمپل ټیک وایي کل تاسو پدا باندې ټیک والو تاسو ماته پدې انټرفیس راشي تاسو ګورئ تاسو بس سمپل دې راشي دلته وګورئ چې کوم کریټ نیو اکاؤنٹ کلی شوی دی تاسو پدا باندې کلک کړئ. چې کله تاسو پدا باندې کلک کوئ تاسو به دلته راشي فور مای پرسنل یوز تاسو پدا باندې کلک کړئ. چې کله تاسو دا باندې کلک کوم تاسو به کوشش کوئ چې دلته تاسو فرسٹ نیم او لاسٹ نیم چې کوم دی دا به تاسو د شناختی کارت مطابق ولیکئ. صحیح شو چې کله تاسو د کارت مطابق دلته نوم انټر کوو دا نیکسٹ ریس کله تاسو نیبرل دلته تاسو داسې کارو کې خپل ډیټا پر بور کې هو د کارت مطابق کوم تاسو شناختی کارت کې د کوم شناختی کارت کې ډیټا پر تاسو دا ځای کې تاسو ولیکئ. صحیح شو لکه څنګه زری کوم. صحیح شو پدا تر تم سره دا نه به تاسو ته مېل سره کړئ دلته کې چې کله تاسو مې سره ولته تاسو یوزر نیم خپل لګئ. صحیح شو یوزر نیم چې تاسو هر څنګه لګئ از تاسو مرزي هغه مطابق تاسو خپل یوزر نیم ولیکئ. چې کله یوزر نیم څنګه چې مولی کړو دا تر سره تاسو یوزر نیم ولیکئ، او دا نه بعد تاسو چې کله په کینسل مینس تاسو دا نه بعد تاسو په سمبل پنس باندې کلیک کړئ. چې کله مینس تاسو کلیک کړو تاسو خپل سترونګ پاسورډ ورکړئ چې تاسو ډوبې الفاظ د سکارو کې کیپیټل کې ورکړئ بقایو کا سمال کې ورکړئ، خو خامخا په کې سمبل نیم ورکړئ چې هر یو سمبل ای ډایرکټ شو دین علاوه چې هر یو وي ورته تاسو هینسي هم ولیکئ. صحیح شو چې تاسو دا پاسورډ سترونګ راشي سترونګ دا نه بعد تاسو سمبل پر نیکسټ باندې کلیک کړئ. چې نیکسټ تاسو کلیک کړو تاسو کوڼه ورته تیار شو تاسو نیکسټ وایي یا کله تاسو باندې باندې وړ تاسو بل باندې لاسټ سکول پکې ته آی اګری باندې تاسو کلیک کړئ. کله تاسو آی اګری باندې کلیک کو مطلب نه بعد تاسو ډایرکټ دا انټرفیس مخ ته راشي تاسو اکاؤنٹ دا بل تیار شو تاسو بل اکاؤنٹ وګورئ. چې دا نه بعد تاسو سیمپل دسی کارو کې چې دا اکاؤنٹ دا تاسو نه تاسو وګورئ اکاؤنٹ تاسو تیار شو تاسو بهر روزي واپس نه تاسو راشي کروم براوزر ته خپل. صحیح شو تاسو کله کروم براوزر آن کو دا کروم براوزر کې تاسو دا انټرفیس مخ ته راشي تاسو انتظار وکړئ تاسو وګورئ وګورئ دا زما برابر اکاؤنٹ جوړ شوی دی. صحیح شو دا اکاؤنٹ زرا غلم دا اکاؤنٹ تاسو سیمپل کلیک کړئ پدې باندې دا نه بعد تاسو درا شي لاندې سوي شي کونټ سکم وګورئ شوی دی. صحیح شو شو مو ور اکاؤنٹ تاسو پدې باندې کلیک کړئ سیمپل دلته برا شي کوم اکاؤنٹ تاسو تیار کړی ها اکاؤنٹ تاسو کلیک کړئ ډایرک ها اکاؤنٹ مې تاسو کلیک وکړ تاسو ما ته بداسې انټرفیس راشي تاسو دا ته وګورئ تاسو بر لاړ شي او خپل اکاؤنٹ بس کلیک کړئ پدې کې بلانه تاسو راشي وګورئ باندې جوړ اکاؤنٹ کړئ شوی بر تاسو وګورئ دا باندې کلیک کړئ سیمپل تاسو بلاند سکولو کې ماونه شانتي دلته تاسو د سم نه کړو پر راشي پرسنل شو تاسو به ډایرک راشي سکیورټی دا سکیورټی دلته پر تاسو باندې باندې کلیک کړئ سیمپل چې کله تاسو باندې باندې کلیک کو تاسو بلاندي وګورئ دلته تاسو ته انفارمیشن دا کې تاسو بلاند راشي دلته پر تاسو وګورئ ټو سټیپ ویریفیکیشن تاسو لري کړئ شوی دی تاسو به دا باندې سیمپل کلیک وایي. صحیح شو ټو سټیپ ویریفیکیشن باندې دا کلیک تاسو چې کله تاسو دا کلیک کو نو تاسو به داسې انټرفیس مخ ته راشي دا به تاسو سمپل په کنټینیو باندې سرچ کوئ. صحیح شو ټرای انادر وی نه کنټینیو باندې تاسو سرچ کوئ. صحیح شو سمپل تاسو کله کنټینیو باندې سرچ کو نو دا نه بعد به تاسو اډ نمبر دلته تاسو نو غواړي تاسو سمپل په اډ نمبر باندې سرچ وایي ټیک بکی دا اډ نمبر. صحیح شو تاسو کله دوالو تاسو ته دا لوکیشن ښکاري دا جنډه چې کوم دا بچنس کې ته پاکستان جنډه سره خپل مور کنټری به سره کې دا نه بعد تاسو خپل د فون نمبر وځي کوم تاسو ریل کې استعمال وایي هغه نمبر به تاسو ټول انټر کې دا ځای کې. صحیح شو چې کله تاسو خپل نمبر دا ځای کې انټر کو نو دا هغه نمبر به تاسو سمپل داسې کارو کې چې تاسو به دا اوکې کې دا نه بعد به تاسو لاندې لاړ شئ ته تاسو ته نیکسټ لیکلی وي تاسو سمپل به نیکسټ باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو په نیکسټ باندې کلیک کو دا به معمولی شان سرچ موږ دا تاسو ته بر یو دې وخت به یو کوډ داسې بر راشي وګورئ دا کوډ به تاسو کاپی کړئ سمپل دلته تاسو دا کوډ پیسټ کړئ. کله تاسو کوډ دلته پیسټ کو دا هغه نه بعد به تاسو په ویریفای باندې کلیک کړئ. صحیح شو ویریفای به تاسو ووهئ چې کله تاسو ویریفای ووهله دا هغه نه بعد به تاسو مخه ته داسې انټرفیس راشي دا تاسو ګوګل دا دوه الفاظ دوه سټیپ یې درکړي ګوګل پرومټ او دا فون نمبر. صحیح شو
دا دوه نو تاسو ډان کې تاسو کور دا ځنه ویریفای شو تاسو دا تاسو کور تاسو کور ویریفای شو دا ځنه صحیح شو نو تاسو کور چې کوم ماستر د ګوګل نو تاسو بالکل تیار شو تاسو په ټیک ټاک کې یوز کولای شئ تاسو په فیسبوک کې یوز کولای شئ تاسو په یوټیوب لپاره خاص کر یوز کولای شئ وایي تاسو ټو سټیپ ویریفیکیشن شو دغه تاسو باسه مسله شي راځي صحیح شو دا اکاونټ زموږ تاسو تیار شو صحیح شو ها نو دا اوس تاسو پروسس د اکاونټ بار کې مطلب تاسو به اکاونټ څنګه تیار ودا ترتیب سره تاسو په اکاونټ تیار کی چې دا کله ویریفای شي دا څنګه تر کار تمام کولا دا کله ویریفای شو نو تاسو به د یار نه خلاصي تاسو بس به اکاونټ نه بین کیږي دا چاہے تاسو فیسبوک کې استعمال وي یوټیوب کې استعمال وي او که تاسو ټیک ټاک کې استعمال وي تاسو د اکاونټ باندې 2022 کلم نیولای ځا تاسو ټو سټیپ ویریفیکیشن خپل راوړو او د یک نوټ کم سټینګونه دي او تاسو بعد کې انشاء الله ځکه چې کله تاسو بیا چې نه سره اډ کوي په کم ترتیب چې نه سره اډ کوي کم کم چینل سره اډ کوي او سنگل اډ کوي صحیح شو دا نه بار انشاء الله زه نیکسټ ویډیو جوړوم تاسو لپاره په یوټیوب باندې دا یوټیوب سره بدل تاسو څنګه اډ کوي او بیا د یوټیوب کریئټ چینل تاسو څنګه جوړوي چې هغه نه تاسو بیا ارننګ هم کولای شي او ایس سره تاسو ویډیو ګان هم وایرل کیږي چې هر ویډیو ورکوي انشاء الله به وایرل کیږي خامخا به وایرل کیږي دا تر دا نه بعد انشاء الله بیا تاسو زر ټیک ټاک د یو ایس اے او د یو اے یو کے اکاؤنٹ دا ما خپل جوړ کړی دي انشاء الله تاسو ته به فهمه تاسو دا جوړ کړئ او تاسو ته پیسې وګټئ سید انشاء الله نو که تاسو زما په چینل باندې نه وي خامخا زما چینل تاسو سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن لازمی ځان سره دبو کې شي شو بلکې زما چې کومه نوې ویډیو راځي انفارمیشن باره کې تاسو ته پیړه درسي انشاء الله او که تاسو زما د ویډیو خوښې لایک خامخا کې شي شو والسلام.